السلام علیکم ګران دوستان، امید لرم چې ټول بردار او جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو، په نوې ویډیو کې به تاسو ته وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې په خپل سمسنګ موبایل کې د سمسنګ اکاونټ جوړ کړئ، یا سمسنګ آی کلاود اکاونټ څنګه جوړولی شو. نو راځو دغه تاسو ته په نوې ویډیو کې ښایو. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ دغه ویډیوګانو تاسو ګورئ، په ده باندې درسره لایک کوئ، او زموږ د یونس ټیک په نامه چینل چې دا درسره سبسکرایب کوئ. هغې زنه بیا بل ایکن باندې کلیک کوئ، بیا آل وهئ، ولې چې موږ غواړو چې زموږ هر ویډیو لومړی هم تاسو وګورئ. نو د سمسنګ اکاونټ د جوړېدو لپاره به لومړی تاسو راشئ سیټنګ ته. سیټنګ کې به راشئ کلاود ان اکاونټ ته، بیا به راشئ اکاونټ ته دیزي کې، بیا به اخیره کې دغلته اډ اکاونټ ووهئ، بیا به راشئ دغلته سمسنګ اکاونټ یېرته لیکلی په ده باندې به کلیک وکئ. دلته بیا راشئ کریټ اکاونټ ورته ووهئ. دلته بره به ورته خپل جیمیل ورکوئ، چې کوم جیمیل ستاسو په موبایل کې ساین ان وي نو هغه تیار ده دلته راخلي. نو زه ورته هم زه چې په همدې باندې جوړه کا، نو په همدې باندې سمسنګ اکاونټ جوړومه. لاندې ورته پاسورډ ورکوم. پاسورډ باید ستاسو د اته حروفونه غټ وي یا اته حروفه وي، او لومړی حرف باید غټ وي، او اخر کې د حساب سیم یو څو دانې وي. راځو زه ورته یو پاسورډ ورکوم. دلته به خپل نوم ورکوئ، لاندې به تخلص ورکوئ. دیزنه بیا نیکسټ ووهئ. بیا به آیا اګریال ووهئ. نه به ټیک مارک کې ټول بوسه ټیک مارک شي، بیا به اګری ووهئ. دلته بیا کنفرم ورته ووهئ. نو دې سره به ستاسو سمسنګ اکاونټ جوړ شي. دلته وګورئ، دلته موږ ته علامه هم راکړه سمسنګ اکاونټ، دا وګورئ په ده باندې کلیک وکئ، او دا ستاسو سمسنګ اکاونټ شو. دا مای پروفایل ته ځو، دیز کر پاسورډ ورکوي ورته خپل سمسنګ اکاونټ. تا وګوره موږ د خپل سمسنګ اکاونټ پاسورډ ورته ورکو، او زموږ سمسنګ اکاونټ دلته موږ ته خلاصوي. نو دې سره تاسو وګورئ، ستاسو دا سمسنګ اکاونټ په دې طریقه باندې جوړیږي، چې ډېره اسانه او لنډه طریقه ده. نو امید لرم چې زموږ دغه نننۍ ویډیو به مو خوښه شوې وي. زموږ د نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ته سبسکرایب کړئ، او زموږ د تشویق دپاره دا ویډیوګان لایک کوئ، او خپل نظرونه راسره شریکوئ. نورم په الله باندې سپارم، او په مخم ښه.